اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درنو لیدونکو، ګرانو زده کوونکو، الله دې وکړي چې جوړ روغ د روغتیا جامې مو په تن وي. نوم مې رفیع الله تخلص حبیبي کوم. ټولګی مو 12، مضمون مو کیمیا، موضوع مو د الکایل هلایدونو فیزیکي او کیمیاوي خواص او د اس ان تعاملونو ډولونه. ګرانو زده کوونکو، موږ تاسې تېرې درسونو کې د الکایل هلایدونو مهم مرکبونه لوستي وو، لکه میتایل کلوراید یا مو ورته کلورومیتان وي، کلوروفورم یا ترای کلورومیتان، کاربون تترا کلوراید یا تترا کلورومیتان، یوازینی عضوي مرکب په 60 میلیونونو کې چې هایدروجن په خپل ترکیب کې نه درلودلو. د تیرو درسونو پر دوام زموږ تاسې د نن ورځ کومه موضوع چې ده د الکایل هلایدونو فیزیکي او کیمیاوي خواص دي. د دې درس څخه مو موخه د سبسټیشن نیوکلیوفیلیک تعاملونو ډولونه دي، د اس ان تعاملونو ډولونه او د هغې اړوند میخانیکیت باندې پوهول دي. ګرانو زده کوونکو، د الکایل هلایدونو فیزیکي خواص داسې وي هغه الکایل هلایدونه چې مالیکولي کتله یې لویه وي د هغه الکایل هلایدونو په پرتله چې د کاربون اتومونو شمیر یو شان وي د ایشیدو لوړ ټکي لري. هغه الکایل هلایدونه چې مالیکولي کتله یې زیاته وي مګر د کاربون اتومونو شمیر یو شان وي د ایشیدو ټکی سره کمته دی لوړ دی. په دې اساس په الکایل هلایدونو کې د ایشیدو ټکی د فلورین څخه تر آیودین پورې زیاتیږي. همداسې که چیرې موږ تاسو یو مثال ته فکر وکړو، د میتایل کلوراید د ایشیدو ټکی 24 درجې د سانتیګریډ دی او د میتایل آیوداید د ایشیدو ټکی 43 درجې د سانتیګریډ دی. ګورئ د کاربون اتومونو شمیر یې مساوي، اما د ایشیدو ټکی ځکه لوړ دی چې په میتایل آیوداید کې مالیکولي کتله زیاتیږي. څرنګه چې الکایل هلایدونه قطبي مالیکولونه دي، خو بیا هم په اوبو کې نه حلیږي ځکه دوی هایدروجني اړیکه نشي جوړولای. په عضوي مرکبونو، په ځینو هایدروکاربونونو، عضوي محللونو لکه ایتار، الکول، کیتون، اسیتار کې ډېر ښه حلیږي. الکایل هلایدونه چې بې رنګه یا زیړ رنګ لري، خاص بوی لري، کثافت یې د اوبو څخه زیات دی، یعنې دوی په اوبو کې ډوبیږي. متوجه شئ ګرانو زده کوونکو تختې ته. موږ د الکایل هلایدونو په فیزیکي خواصو کې دا خبره وکړه چې که د کاربون اتومونو شمیر زیات وي، مالیکولي کاربون اتومونو شمیر یو شان وي، د مالیکولي کتلې په زیاتېدو سره د هغوی د ایشیدو ټکی زیاتیږي. مثلا لومړی الکایل هلاید چې موږ تاسې لیکو میتایل فلوراید دی، بلکې چیرې لیکو میتایل کلوراید، میتایل بروماید، میتایل آیوداید. د لوړ لوري څخه ټیټ لوري ته چیرې څو مالیکولي کتلې د هالوجنو زیاتیږي. هر څومره چې د هالوجنو کتلې زیاتې شي، ګورئ د کاربون اتومونو شمیر د څلورو واړو یو شانته دی، د ایشیدو ټکي یې فرق لري. مثلا د میتایل کلوراید د ایشیدو ټکی تقریبا 24 درجه د سانتیګریډ دی، خو د میتایل آیوداید د ایشیدو ټکی تقریبا 43 درجه د سانتیګریډ دی. ځکه د دغو مالیکولي کتله د آیودین چې ده د کلورین په پرتله باندې زیاته ده. نور آیودین هم د میتایل الکایل ګروپ لري، کلورین هم د میتایل الکایل ګروپ لري. د کاربون او هایدروجن اتومونو شمیر د ټولو سره مساوي دی. اساسي فرق یې په دې کې دی چې دغه هالوجن کتلې د لوړ لوري څخه چې موږ تاسې ټیټ لوري ته رسېږو د دوی کتلې زیاتیږي. هر څومره چې کتلې زیاتې شي، اړونده د ایشیدو ټکی، ویلې کېدو، کنګل کېدو ټکي هم ورسره زیاتیږي. دغه الکایل هلایدونه چې دي قطبي مالیکولونه دي، خو بیا هم په اوبو کې نه حلیږي. په اوبو کې ځکه دوی انحلایت نه لري چې دوی هایدروجني اړیکه نشي جوړولای. دوی په الکول، ایتار، کیتون، اسیتار، هایدروکاربونو کې په اسانۍ سره حلیدلی شي. دا شول ګرانو زده کوونکو د الکایل هلایدونو فیزیکي خواص. رسو د الکایل هلایدونو کیمیاوي خواصو ته. آیا الکایل هلایدونه څه ډول کیمیاوي تعاملونه ترسره کولی شي؟ په کوم ډول باندې دوی کیمیاوي اړیکې جوړولی شي؟ کوم ډول کیمیاوي اړیکې په خپل ترکیب کې لري؟ داسې وي الکایل هلایدونو کې د هالوجن کوم اتوم چې دی د کاربون د اتوم په پرتله باندې الکترونیګاتیو دی.
د هالوجن اتوم په الکایل هلایدونو کې د کاربن د اتوم په پرتله الکترونیګاتیویټیف دی. په همدې اساس د کاربن او هالوجن ترمنځ کومه اړیکه چې ده دا قطبي ده، په غیر مساویانه شکل باندې قطع کیږي، لکه پلان دی شکل کې چې ما تاسو ته راوړی دی. متوجه شئ د تختې مخ ته، د تاسو د تختې په مخ باندې بشته کړه. ګورئ ګرانو زده کوونکو، الکایل هلایدونو کې کاربن اړیکه لري د ایکس سره. ایکس موږ تاسو ویلي وو چې دا د هالوجن څخه نمایندګي کا. ایکس ممکن ایکس یا فلورین وي یا کلورین وي یا آیودین وي او یا هم کلورین، فلورین، برومین او یا هم څه شی وي آیودین ووسی. د دغو څلورو مالیکولونو یا دغو څلورو هالوجن څخه ممکن یو اتوم دلته د کاربن سره اړیکه ونیسي او اړوند الکایل هلایدونه ورڅخه لاسته راغلي وي. خو داسې وي دغه د کاربن او هالوجن ترمنځ چې کومه اړیکه ده ګورئ دا په غیر مساویانه ډول باندې قطع کیږي، ځکه دغه ټول هالوجن چې دي دوی الکترونیګاتیویټي چې ده زیاته ده د کاربن په پرتله. څه شي پرتله؟ د کاربن پر پرتله. نو دغه اړیکه غیر مساویانه قطع کیږي، یعنی دا کاربن خپل الکترون هالوجن ته ورکوي. هالوجن قسما منفي چارج غوره کوي، کاربن قسما مثبت چارج غوره کوي. نو بناء دغه ته چې کومه اړیکه رامنځته شوله دغه اړیکه قطبي اړیکه ده. کومه اړیکه ده؟ قطبي اړیکه ده. په الکایل هلایدونو کې د کاربن او هالوجن اتومونو ترمنځ کومه اړیکه شتون لري؟ قطبي اړیکه شتون لري. ولې؟ ځکه دغه د هالوجن اتوم چې دی د کاربن اتوم په پرتله باندې الکترونیګاتیف دی، الکترون خوښونکی دی. بنا دغه اړیکه غیر مساویانه قطع کیږي. دغه اړیکې ته موږ تاسو ویلی شو قطبي اړیکه. نو الکایل هلایدونه کوم مالیکولونه دي؟ قطبي مالیکولونه دي. په الکایل هلایدونو کې دغه د هالوجن کوم اتوم چې دی دا د نیوکلیوفیلیک یا هستې خوښونکې ذرې تر تاثیر لاندې راځي او هالوجن برخه سره کم ته کیږي، تعویض کیږي، چې دا ډول تعاملونه بیا د نیوکلیوفیلیک تعویضي تعاملونو په توري سره هم په نامونو سره هم یادېږي او د اس ان په توري سره ښودل کیږي یا ورته ویل کیږي سبسټیشن نیوکلیوفیلیک ریاکشن، یعنی نیوکلیوفیلیک هسته خوښونکي سبسټیشن تعویضي ریاکشن تعاملونه، یعنی هسته خوښونکي تعویضي تعاملونه. متوجه شئ ګرانو زده کوونکو تختې ته په دې ډول سره دغه د کاربن او هالوجن ترمنځ کومه اړیکه چې غیر مساویانه قطع شوه په پایله کې هالوجن منفي قسما چارج غوره کړو، کاربن مثبت قسما چارج غوره کړلو. دغه هالوجن کوم اتوم چې دی داسې وایي دا د یوې هسته خوښونکې ذرې تر تاثیر لاندې راځي، د باندې تعامل تر سره کیږي او دغه هالوجن تعویض کیږي. هالوجن برخه سره کم ته کیږي، تعویض کیږي. دغه تعاملونو ته سبسټیشن نیوکلیوفیلیک تعاملات ویل کی. سبسټیشن نیوکلیوفیلیک تعویضي تعاملات. دغه تعاملات بیا د اس ان په توري ښودل کیږي. په کوم توري سره ښودل کیږي؟ اس ان په توري سره ښودل کیږي. دغه اس ان کوم تعاملات چې دي دا بیا پر دوو ډلو یا پر دوو برخو باندې ویشل شوي دي، یا دغه د اس ان کوم تعاملات چې دي پر دوه ډوله باندې صورت نیسي. لومړی چې دی ورته اس ان یک ویل کی یا ورته اس ان یو هم ویل کی، یونیمولیکولر نیوکلیوفیلیک سبسټیشن. په دې ډول تعامل کې هسته خوښونکې ذره یو اتومي وي او په قرارۍ تر سره کیږي، ځکه دلته غلظت کم وي. دویم چې دی هغو ته اس ان دوه ویل کی یا ډای مولیکولر نیوکلیوفیلیک سبسټیشن. په دې ډول کیمیاوي تعامل کې هسته خوښونکې ذره چې کومه ده هغه دوه اتومي وي او دا ډول کیمیاوي تعامل پر چټکۍ ځکه تر سره کیږي چې غلظت یې زیات وي. شی زیات وي؟ غلظت یې زیات وي. نو متوجه شئ تختې دغه اس ان تعاملات چې دي پر څو ډوله صورت نیسي؟ پر دوه ډوله. یو یې اس ان یک، بل یې اس ان دوه دی. اس ان یو، اس ان دوه. داسې مختصر یې زده کړئ. ګورئ
په اس ان یو کې هسته خوښونکې ذره دغه یو ضریب د هسته خوښونکې ذرې دی یو اتومي وي. اس ان یو تعاملات چې دي د ډیر په کرارۍ ترسره کیږي، کرار ترسره کیږي. سره کم ترسره کیږي، ډیر په کرارۍ ترسره کیږي. ځکه دلته دغه هسته خوښونکې کومه ذره چې د یو اتوم څخه جوړه شوې د غلظت کم دی، چټکتیا کمه ده. ولی برعکس په اس ان 2 کې دغه دوه چې کوم دی دا ضریب د هسته خوښونکې ذرې دی، دغه کیمیاوي تعامل چې کوم دی په چټکۍ ترسره کیږي. سره کم ترسره کیږي، چټکۍ ترسره کیږي. ولی غلظت ډیر دی. هر څومره چې غلظت زیات وي چټکتیا به سره کم ته وي زیات وي. تاسو ټیټو سیمپو کې زده کړي دي ګورئ ځوانانو، د کیمیاوي تعامل چټکتیا د غلظت سره مستقیمه اړیکه لري. یعنی د کیمیاوي تعاملونو چټکتیا د موټر د چټکتیا معکوسه ده. ګورئ ترانسپورتي وسایل په خاصه توګه موټر په لومړیو وختونو کې چټکتیا کمه وي، وروسته ډیریږي. خو د کیمیاوي تعاملونو چټکتیا اوله زیاته وي وروسته کمیږي. هر څومره چې غلظت زیات وي چټکتیا زیاته وي، ټکرونه زیات وي. برعکس غلظت کمیږي، ټکرونه کمیږي، چټکتیا هم ورسره کمیږي. نو متوجه شئ د دغو اس ان یو اس ان 2 تعاملونو اړوند ما تاسو ته یو مثال راوړی دی. ګورئ که چیرې موږ تاسو میتایل بروماید راواخلو CH3 رابطه BR جمع. لومړی دغه د میتایل بروماید ترمنځ چې کومه اړیکه ده غیر مساویانه قطع کیږي. کاربون خپل الکترون هلوجن ته ورکوي. برومین ډیر قوي الکترونیګاتیو عنصر دی. د کاربون څخه الکترون اخلي، قسما منفي چارج غوره کوي، او همداسې کاربون قسما مثبت چارج غوره کوي. جمع که چیرې دې سره موږ تاسو HOHO په پام کې ونیسو، او به خپل یو قطبي مرکب دی، آزاد جوړې د الکترونونو لري. یوه ساحه په اوبو کې دا مثبت او د بله ساحه څه ده؟ منفي ده. دغه د هایدروکسیل کوم ګروپ چې دی دا هسته خوښونکی دی. څه شی دی؟ هسته خوښونکی، هسته خوښونکی ذره ده. یا ورته نوکلیوفیلیک هم ویل کیږي. څه ورته ویل کیږي؟ نوکلیوفیلیک هسته خوښونکی ذره. دغه هایدروکسیل ګروپ د دې وړتیا لري چې هالوجن بې ځایه کا، هالوجن سره کم ته کړي، بې ځایه کا. په دې ډول سره CH3 رابطه د دغو برومین پر ځای باندې د هایدروکسیل ګروپ وصلیږي CH3OH جمع. دغه برومین چې کوم دی د دغو هایدروجن سره اړیکه نیسي، پر پایله کې جوړوي HBr. دوی ته ویل کیږي SN2 تعامل. اول SN2 ځکه ورته وی چې دغه نوکلیوفیلیک هسته خوښونکې ذره چې کومه شوله دا ګورئ د دوه اتومو څخه جوړه وه. څو اتومو څخه تشکیل شوې وه؟ د دوه اتومونو څخه تشکیل شوې وه. نوکلیوفیلیک ځکه هسته خوښونکې وه، منفي چارج وه. سبسټیشن یا اس چې موږ تاسو ورته کاري وو ځکه تعویضي تعامل یې ترسره کړو. کوم تعامل یې ترسره کړلو؟ تعویضي. هالوجن یې تعویض کړلو. نو دا شول د الکایل هلایدونو SN تعاملات. لاند بزدا کړی SN تعاملات پر څو ډوله صورت نیسي؟ پر دوه ډوله SNU SN2. SNU او بل شی دی SN2. SNU کې هسته خوښونکې ذره یو اتومي وي، په کرارۍ ترسره کیږي، غلظت کم وي. SN2 کې هسته خوښونکې ذره دوه اتومي وي، غلظت زیات وي، پر چټکۍ ترسره کیږي. د SN2 کیمیاوي تعامل اړوند ما تاسو ته یو موډل چمتو کړی دی. ګورو دغه کیمیاوي تعامل د موډل پر مخ څه ډول باندې ترسره کیږي. میتایل بروماید دی. څه شی دی؟ میتایل بروماید. په میتایل بروماید کې د کاربون او برومین ترمنځ اړیکه غیر مساویانه قطع کیږي. برومین قسما منفي چارج غوره کوي، کاربون قسما مثبت چارج غوره کوي. که چیرې دا موږ تاسو د اوبو سره وګورو، دا د اوبو مالیکول دی H2O. په H2O کې دا چوټه کېږي د هایدروجن او هایدروکسیل په آیونونو. هایدروجن او هایدروکسیل منفي آیون. دغه هایدروکسیل منفي آیون د هسته خوښونکې ذره ده، نوکلیوفیلیک ذره ده. کومه ذره ده؟ نوکلیوفیلیک ذره ده. دا کولی شي دغه د هالوجن اتوم تعویض کړي. د هالوجن اتوم سره کم ته کړي، تعویض کی. د هالوجن اتوم یې تعویض کو، ځای هایدروکسیل ګروپ ونیوله، هایدروکسیل ګروپ ور باندې واسیو. پر پایله کې میتایل الکول ورڅخه لاسته راغلل، میتایل الکول ورڅخه لاسته راغلل، یا میتانول هم ورڅخه ویلی شو. دا شولو SNU SN2 تعاملات. ګرانو زده کوونکو، دا وه زموږ تاسې د نن ورځې موضوع.
داسې وي په ورځنیو چارو کې د دې تعامل څخه د لاسته راغلو مرکبونو څخه چیرته کارونه کیږي، چیرته ورڅخه ګټه اخیستل کیږي. داسې وي میتایل الکول چې موږ تاسې د SN2 تعامل په جریان کې لاسته راوړل، دغه میتایل الکول ته ورته د لرګي الکول هم ویل کی، ورته میتانول هم ویل کی، ورته رنځړه هم ویل کی. د لرګي الکول ځکه ورته ویل کی دا د لرګیو د تدریجي تقطیر څخه لاسته راځي چې ان شاء الله د الکول په بحث کې ور باندې پوره بحث غلطه کیږي. د الکول لومړی مرکب دی په صنعت، طبابت او تکنالوژي کې خاص د استعمال ځایونه لري. دغه میتایل الکول چې کوم دي نسی په وارنیس، لاک، پلاستیک او د سپریګانو په جوړولو کې ورڅخه ګټه او استفاده کیږي. کم مقدار څښل یې د ړندېدو سبب ګرځي. که مقدار له 25 میلی ګرامونو څخه زیات شي، یو انسان د 25 میلی ګرامونو څخه زیات میتانول یا میتایل الکول وڅښي د انسان د هلاکت سبب ګرځي. دغه میتایل الکول د لومړي ځل لپاره اوس چې موږ تاسې د SN2 تعامل په جریان کې لاسته راوړل په آلمان کې کشف شوي دي. انشاءالله د میتانولو په خپله موضوع کې به په دې باندې پوره بحث وشي. ګران زده کوونکو، د نن ورځ د درس اړوند ما تاسو ته د کانکور یوه پوښتنه چمتو کړې ده. دا پوښتنه 4 ځوابه لري. پوښتنه په دې ډول سره ده: په الکایل هلایدونو کې د کاربن او هیلوجن اتوم ترمنځ څه ډول اړیکه شتون لري؟ په الکایل هلایدونو کې د کاربن او هیلوجن اتوم ترمنځ قطبي اړیکه شتون لري. کوم اړیکه شتون لري؟ قطبي اړیکه شتون لري. کورنۍ دنده مو دوی پوښتنې، هره پوښتنه 4 ځوابه، سم ځواب یې په نښه کړئ. اوله پوښتنه: نوکلیوفیلیک تعویضي تعاملونه یا SN تعاملونه پر څو ډوله صورت نیسي؟ نوکلیوفیلیک تعویضي تعاملونه یا SN تعاملونه پر څو ډوله صورت نیسي؟ اول ځواب، دویم ځواب، دریم ځواب، څلورم ځواب. دویمه پوښتنه: په SN تعامل کې هسته خوښوونکې ذره د څو اتومونو څخه تشکیل شوي وي؟ اول ځواب، دویم ځواب، دریم ځواب، څلورم ځواب. دا ګرانو زده کوونکو زموږ او تاسې د نن ورځې موضوع. تر بیا چې زه ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږم، په لوی او بخښونکي الله مو سپارم. ښه وخت، ښې چارې، الله مو مل شه.